مونی دا پارا بزرا وارما منو سے او داغی سر سر بزا خرشید علی حسرت سے بمرا وارم غلام علیکم سلام سر وارم لغلنا پا خیر سام آجا چنگا اللہ خیر دے خیر دے رولا تا خیر برا بری سیت تخنا ترتیف دے کنشے دے ډیر څه پیدا خو د خدای مسلمانو د سجادې خونخیل ضرور واده دی او وریجې پکې پخ کړې ما چې لاړ شم له دې وریجې ولې وېسم وریجې ته وګوره کنه دا پنیر دی لکه د سادم واده دی د خدای مسلمانو څه کې څه کې لکه دا پنیر ډیسپوزیبل پنیر ته مړ کوه ولیو ډټی دی پکې سره مړل ګټی پکې نشاله چې پکې ملګې لګېشته دې مړل موږ د پجا په درځه دوستو شو تر غلې دلته په مغبره کې نه الله د محمد الله سي شو ترځه هغه د سات نه صغره تغره تکول کې دی شي غره ته ته دی خدا زه پرنچر ته تلم ما خو جمعه ته تلم ما کنه ها شخصم خو یا جمعه ته او یا دین مقبره کې نه استام انسان خو د کشتب چور غړي دي اته اوس په جمعه کې څه کې خاطر جمعه ته تلم وي نو بیا بیا څه خو چې څنګه ټیټ شم کنه رکو مالا سبلوت هلا ها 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 خبر کیته خراب او چې یو قدم یو غشت یو غرت خبر چې لږ نور مخ کې لاړو بیا وی غرت او چې لږ نور مخ کې لاړو بیا وی غرت نه خو به چې خبر شته کنه مړه مونږ پیرا لګې شوړي دې غړو ته خدای مسلمان دې ستاسو د پلار خبر دې ستاسو پلار دې نه کته و شو هم د ماشوم قبر ته ورې د خدای مسلمان دې ماشوم قبر نه ته وره نمال استان سپیدا استان سپر د پمشم والی کلا نمبر دې السلام علیکم